السلام علیکم، زه ایملیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم په دې هیله چې ټول لرې که روغ اوسئ. د HTML یو بل کلاس مې تاسو ته راوړی او په دې کلاس کې به موږ او تاسې سلیکټ ټیګ باندې خبرې کوو. نو ځو ګورو چې موږ سره سلیکټ ټیګ څه شی دی او دا څنګه کار کوي او د دې د لیکلو کوم طرزالعمل څه شی دی، څنګه دا موږ استعمالولی شو. نو سلیکټ ټیګ به تاسې زیاتره ویب سایټونو کې کتلی وي چې کله تاسې هلته یو فارم ډکوئ نو هغه فارم کې تاسې نه د هیواد پوښتنه کوي، یعنې تاسې کوم وطن چې دی هغه انتخابوئ. نو هلته تاسو سره یو کنټري په نوم باندې لیست وي چې کله پر هغه کلیک کوئ نو تاسو چې څومره هیوادونه وي هغه هلته شو کیږي چې د هغه له جملې سره بیا تاسو کولی شئ خپل هغه هیواد وټکوئ. یا هم تاسو کولی شئ ځینو سایټونو کې به تاسې کتلی وي چې جنډر یا هم کوم جنسیت اړوند چې کوم ډراپ ډاون لیست وي چې پر هغه کلیک کې میل فیمیل لیکل شوی وي تاسو ترې انتخاب کوئ. همدغه ډراپ ډاون لیست چې دی دا موږ سره HTML کې د سلیکټ ټیګ په واسطه جوړیږي. زه ګورو چې د دې د لیکلو طرزالعمل یا د دې د لیکلو طریقه څنګه ده. لومړی به راځئ قوسونه به شروع کوئ، لیکئ به سلیکټ، بیا به قوس بیرته کلوز کوئ، بیا به لاندې راځئ د همدغه سلیکټ ټیګ بیرته کلوز کوئ څنګه چې موږ نور ټیګونه کلوز کوو د HTML. نو باډي به ولیکئ، له هغه نه وروسته به داسې سلیکټ ټیګ ولیکئ او بیرته به دا قوس بند کړئ. دا تاسو سره د سلیکټ ټیګ هغه باډي تیاره شوه. اوس غواړو چې دې کې موږ ډیټا واچوو نو ډایرکټ موږ دلته لیکل نشو کولی، دې لپاره موږ سره یو بل ټیګ راځي د اپشن په نوم باندې. نو کله چې موږ یو لیکل کوو لومړی به هماغه د لیس دن علامه اچوو، بیا به اپشن لیکو، بیا به ګریټر دن علامه اچوو، د هغه منځ کې چې موږ کوم څه ښودل غواړو یا شو کول غواړو یوزر ته هغه لیکو. له هغه نه وروسته زموږ دغه کوم اپشن ټیګ چې دی هغه بیرته دلته کلوز کوو، یعنی علامه اچوو، بیا به سلیش ورکوو، اپشن به لیکو، بیرته به دا کلوز کوو. همدغسې بل اپشن وراچوم لکه انډیا څنګه چې ما دلته جوړ کړی همدغسې موږ کولی شو بل اپشن واچوو، همدغسې بل اچوم نو هماغه ټیګ چې موږ د اپشن لیکلی هغه پکې ولیکو. همدغسې څونه چې ستاسې په کار وي تاسو کولی شئ په هماغه طریقې سره دا فیل کړئ. یعنی کله چې تاسو سلیکټ ټیګ ولیکئ نو ستاسو د سلیکټ هغه باډي تیاریږي. دننه بیا چې کوم اپشنونه تاسو ورکوئ د هغه لپاره تاسو اپشن ټیګ استعمالوئ. عموما دغه سلیکټ ټیګ چې دی دا موږ زیاتره وخت په فارم کې استعمالوو، یوازې هم کار کوي خو چې موږ ډیر استعمالوو هغه فارم کې استعمالوو نو دا موږ فارم کې لیکو. لومړی به موږ سره د فارم ټیګ وي، بیا به موږ دننه حال کې موږ سره سلیکټ وي او سلیکټ دننه به موږ سره اپشن وي، اپشن کې به موږ سره اپشنونه لیکل شوي وي. که تاسو زما مخکینی ویډیوګانې کتلې موږ هلته په دې فارم باندې غږېدلي او هلته موږ د دې مثالونه هم ورکړي دي. اوس راځو د دې سلیکټ ټیګ یو څه اټریبیوټس دي یا پراپرټیز دي یا خصوصیات دي چې موږ سلیکټ ټیګ سره استعمالولی شو. دلته تاسې ګورئ موږ سره دغه ټول خصوصیات دي موږ سره چې موږ کولی شو سلیکټ ټیګ سره دا استعمال کړو. د دې هر یو ځان ته دنده ده، د دې زیاتره ما مخکې ویډیوګانو کې تشریح کړي خو دلته یو ځل بیا هم تاسو ته د ریویو په شکل ویمه. موږ سره اټو فوکس دی، کله چې دا موږ سلیکټ ټیګ کې ولیکو د دې مطلب دا دی چې کله هم صفحه ریلوډ کیږي او یا هم تاسو صفحه خلاصوئ نو کوم ځای کې چې تاسو دا سلیکټ ټیګ اخیستی هغه به هلته تیار سلیکټ کیږي او یا به هم ستاسو کرسر چې دی یا ستاسو فوکس چې دی هغه په دې باندې موجود وي. ورپسې موږ سره چې کوم دی هغه ډیسیبلډ پراپرټیز دی اټریبیوټ، کله چې دا موږ سلیکټ ټیګ کې ولیکو بیا زموږ دغه سلیکټ ټیګ چې دی هغه ویب پاڼه کې ډیسیبل کیږي، بندیږي، لکه څنګه چې ما دلته لیکلی بندي وي، یعنې سلیکټ ټیګ دې کار ونه کړي نو دا بیا تاسو سره کار نه کوي. همدا ډول بل موږ سره ملټیپل دی. بای ډیفالت چې کله موږ سلیکټ ټیګ کې اپشنونه ورکړي د هغه څخه یو انتخابولی شو، خو که چېرته تاسې غواړئ چې یو څخه زیات اپشنونه انتخاب کړئ نو بیا تاسو دلته سلیکټ کې ملټیپل اټریبیوټ ورکوئ. کله چې دا تاسې ورکړي بیا تاسو کولی شئ هغه کې د یو څخه زیات ویلیوز انتخاب کړئ. او بل موږ سره نیم دی، کله چې موږ سلیکټ کې نیم ولیکو نو دا بیا موږ کولی شو د یو نوم دې ته وټاکو چې کله بیا موږ PHP کې کار کوو یا دا سرور ته د دې ډیټا لیږو نو موږ د دغه نیم څخه استفاده کوو او په نښه کوو یې. له هغه نه وروسته موږ سره ریکوایرډ دی، کله چې موږ سلیکټ ټیګ کې دننه ریکوایرډ ولیکو د دې مطلب دا دی چې دا سلیکټ ټیګ کې ډیټا باید خامخا انتخاب کړی شي، یعنې که څوک ټول فارم ډکوي او سلیکټ ټیګ کې چې نه انتخابوي دغه فارم به نه سبمیټ کېږي ځکه دا ریکوایرډ دی، خامخا باید دې کې یو اپشن انتخاب کړی شي. له هغه نه وروسته موږ سره سایز دی. سایز نه مطلب چې کله موږ دا سایز دلته سلیکټ ټیګ کې لیکو د دې مطلب دا دی چې موږ سره دی په یو وخت کې څو ویلیوز شو شي او یا هم وښودل شي. بای ډیفالت چې دی موږ سره یوازې یو ویلیو ښودل کېږي، خو چې کله تاسو غواړئ چې یو نه زیات وښیئ نو بیا تاسو کولی شئ سایز څخه
استفاده وکړي. لکه څنګه چې موږ سره اټریبیوټ لپاره پراپرټیز او همدا ډول موږ سره د اپشنز لپاره هم یو څه پراپرټیز دي یو څه اټریبیوټس دي هغه ګورو. لمړنی موږ سره سلیکټډ دی. سلیکټډ مطلب دا چې کله موږ اپشن کې دننه یو اپشن ته سلیکټډ ولیکو نو هماغه به بای ډیفالت موږ ته هلته شو کیږي. دا هر څه موږ عملاً ګورو بیا پرې پوهیږو. بل موږ سره ډیسیبل دی. لکه څنګه چې موږ مخکې وي چې کله موږ اپشن کې ډیسیبل ولیکو مطلب چې کوم اپشن ته موږ دغه ډیسیبل لیکلی هغه به موږ سره ډیسیبل وي او کار به نه کوي. له هغه وروسته موږ سره ویلیو ده. کله چې موږ ویلیو ولیکو او بیا چې کله موږ دغه ډیټا سرور ته لیږو د پی ایچ پی په واسطه په ذریعه یا بل لنګویج موږ سره نو هلته دغه کوم اپشن کې دننه چې لیکل شوی دا نه ځي بلکې د دې چې کومه ویلیو ده دا به موږ سره سرور ته ځي او هلته به ډیټابیس کې سټور کیږي. نو دا موږ سره د اپشن ټیګ هغه اټریبیوټس او موږ سره د سلیکټ اټریبیوټس وزو او عملاً کار کوو ګورو چې موږ دغه پروګرامونه دغه ټیګز څنګه استعمالولی شو. نو څنګه چې تاسو ګورئ ما بیا هم خپل اټوم ایډیټر خلاص کړی دی. دلته ما یو فایل اخیستی select.html په نوم باندې او د HTML چې کوم بیسیک کوډ دی هغه ما دلته تیار لیکلی دی. ما د خپل کوم HTML چې د هغه فایل په نښه کړی چې دا کوم ډول ډاکومنټ دی موږ سره بیا HTML ټیګ شروع دی. HTML ټیګ کې دننه هیډ ټیګ شروع دی. هیډ ټیګ کې دننه موږ ټایټل ټیګ اخیستی او بیا دلته موږ هیډ ټیګ بیرته کلوز کړی دی. همدا ډول موږ سره باډي ده او باډي دلته موږ سره کلوز دی او اخر کې موږ HTML هم کلوز کړی دی. باقي چې موږ څونه کوډینګ کوو هغه به موږ د باډي دننه کوو. نو راځو سلیکټ ټیګ لیکو. کله چې راشو هماغه چې کومه طریقه مونږ د نور ټیګونو د استعمال لپاره لیکو هماغه مونږ د سلیکټ لپاره هم استعمالو او لیکو. نو تاسو ګورئ ما سلیکټ ټیګ سٹارټ کو او دلته مې بیرته کلوز کړو. اوس چې کله دا سیف کړم او راشم خپل براوزر ته نو تاسو ګورئ چې کله دا ریلوډ کوم دلته مونږ سره یو د دې چې کومه هغه باډي دا هغه تیاره ده خو دې کې تر اوسه شی نشته نو دلته موږ سره څه نشو کیږي. اوس راځو دې کې ډیټا وراچو نو زه بیا هم راځم د سلیکټ ټیګ دننه او دلته موږ چیک کوو اپشن اخلو. نو اپشن اخلو او دلته بیرته د اپشن کلوز کوو. اپشن واخلو اپشن کې دننه لیکل کوو مثال زه افغانستان لیکم او بیرته د اپشن ټیګ چې دی دا کلوز کوو. نو کله چې دا سیف کړو او راشو دلته اوس چې ریلوډ کلیک کړو تاسو ګورئ دلته موږ سره اپشن افغانستان اویلیبل شو او په ډراپ ډاون لیست کې موږ سره افغانستان موجود دی. نور اپشنونه وراچو. نو راځو بیا هم انټر کې کاږو او بیا هم یو اپشن ټیګ اخلو. اپشن ټیګ اخستو نو وروسته دلته لیکل کوم مثال انډیا لیکم او بیا هم راځم اپشن ټیګ ورته لیکم دا کلوز کوم. راځم بل هیواد وراچوم او دلته ورته لیکم ایران او یو بل هم ورچو مثال ورته لیکم لکه څنګه چې ما تاسو ته مثال کې وښوده یو اس ای ورته لیکم او دا بیرته دلته کلوز کوم. اسونه لیکل چې تاسو کوئ اسونه اپشنونه چې تاسو ورکوئ تاسو کولای شئ دلته یو ولیکئ. فایل سیف کوو. اوس چې کله راشو دلته او بټن ریلوډ کړو تاسو اوس وګورئ چې موږ سره کوم لیکل ممکن کړو دلته موږ ته د ډراپ ډاون په شکل دلته ښودل کیږي. هر څونه اپشن چې تاسو غواړئ تاسو کولای شئ دلته اډ کړئ. اوس راځو لومړی د سلیکټ چې موږ سره کوم اټریبیوټس یا کوم پراپرټیز پر هغه باندې کار کوو. لومړی موږ سره اټو فوکس ده. کله چې راشو دلته وګورو نو کله چې موږ سفر ریلوډ کوو نو تاسو ګوره د دې شاوخوا ته هیڅ هم نشته او ساده همدغه موږ سره ښودل کیږي. خو چې کله دا انتخاب شي نو دا ګوره چې په دې کلیک وکړم نو دلته چې دا کوم توره پټه ښکاري نو دا اوس فی الحال موږ سره سلیکټډ دی. ګوره چې کله دې خوا کلیک کوم نو هغه لرې کیږي. خو زه وایم چې کله هم زه دا پیج ریلوډ کوم باید هغه له دې تو یعنی مطلب دا چې دا باید سلیکټډ وي. نو د هغه لپاره موږ به چیک کوو. راځو به دلته سلیکټ او دلته به فاصله ورکوو اټو فوکس به ورته لیکو. سیف کوو. راځو خپل ویب پاڼې ته چې ګوره چې کله هم دا زه ریفرش کړم نو تاسو ګوره چې دا تیار موږ سره سلیکټډ ده. ګوره دې خوا ته کلیک کوم سلیکشن ته ختمیږي خو چې کله ریلوډ بټن کلیک کوم نو دا تاسو ګوره موږ سره سلیکشن بیرته راځي. خو که چېرته زه راشم دا ترې ډیلیټ کړم لرې کړم او دا سیف کړم ګوره چې کله ریلوډ بټن کېږم نو ګوره فی الحال سلیکشن پرې نشته. بل موږ سره چې هغه ډیسیبلډ و فی الحال موږ کولی شو دا انتخاب کړو د یو نوم انتخاب کړو. کله چې زه راشم دلته سلیکټ ته او دلته ورته ولیکم ډیسیبلډ او دا سیف کړم. سیف کول نو وروسته راشم دا ریلوډ کړم نو تاسو ګورئ چې موږ سره کوم ډراپ ډاون لیست دی هغه ډیسیبل شوی دی او موږ سره هغه لیست نشو کیږي نو موږ ډیسیبل دې لپاره استعمالوو. بل موږ سره ملټیپل دی. کله چې موږ راشو دلته او دلته چې موږ سره څه ډیټا ده هغه
بل مونږ سره ملټیپل دی. کله چې مونږ راشو دلته نو مونږ په یو وخت کې یوازې کولی شو چې یو نوم او یا هم یو هیواد انتخاب کړو. دوه نشو انتخابولی، دوه مونږ یاله انتخابولی شو، کله مونږ کنټرول نشو، خو کله مونږ کنټرول بټن هم کیبورډ کې نشو نو مونږ دوه نشو انتخابولی. یوازې او یوازې مونږ یو ویلیو کولی شو انتخاب کړو. خو دا چې مونږ غواړو دوه انتخاب کړو یا دوه نه زیات انتخاب کړو، د هغه لپاره مونږ ملټیپل اټریبیوټ نه کار اخلو. نو سلیکټ ته راځو، سلیکټ ورته لیکو ملټیپل، او دا چې کله سیف کړو او راشو دا ریلوډ کړو نو تاسو ګورئ چې موږ سره هغه لست په دې شکل راغی. اوس چې کله غواړم د ویډیو انتخاب کړم، ما یو افغانستان انتخاب کړو، کیبورډ کې کنټرول بټن نسم ایران هم انتخابوم، یو اس ام انتخابوم. نو زه کولی شم په یو وخت کې دوه درې ویډیوز انتخاب کړم او ټول په یو وخت کې سره سیف کړم. بل مونږ سره نیم دی. نیم خو فی الحال تاسو ته نه ښودل کیږي، ځکه چې نیم مونږه چې کله بیا سرور ته ډیټا لیږو د هغه لپاره استعمالو. نیم مونږ سره په دې شکل لیکل کیږي، ایکول ورکول کیږي، ډبل کوټس او ډبل کوټس کې به ته یو نوم لیکي. هر نوم چې ورته ورکړې، مثال زه ورته ورکوم SEL1، یعنې دا مونږ سره سلیکټ 1 شو. د دغه پوره سلیکټ دا کوم باډي چې د دې ټولو دا نوم سلیکټ 1 شو. کله چې دا مونږ په دې نیم باندې کال کوو نو مونږ سره به همدغه سلیکټ 1 کال کیږي. دا بیا مخکې کلاسونو کې چې کله مونږ PHP کې کار کوو نو پر هغه باندې بیا تاسې ښه پوهیږئ. بل مونږ سره ریکوایرډ دی. کله چې مونږ ریکوایرډ ولیکو او زمونږ پاڼه کې یو فارم وي، هغه فارم کې مونږ سره د نورو غوښتنو علاوه یو سلیکټ ټیګ هم موجود وي، یعنی یو لیست موجود وي، نو هلته ریکوایرډ استعمال شوی وي. هغه پاڼه تر هغه نه سبمیټ کیږي تر څو چې مونږ هغلته ډیټا یا یو اپشن نه وي انتخاب کړی. نو ریکوایرډ د هغه لپاره استعمالیږي، مطلب یې دا دی چې دې کې باید خامخا یو اپشن انتخاب شي. چې اپشن انتخاب نشي مونږ نشو کولی چې هغه فارم سبمیټ کړو. دا چې کله له خیره سره مونږ سرور سایډ باندې کار کوو، یا په دې مثال باندې مونږ ډیر ښه پوهیږو. او اخر کې مونږ سره سایز دی. فی الحال چې دی مونږ سره چې دا سیف کړم راشو دلته ریلوډ کړو نو تاسو ګورئ چې مونږ سره یوازې افغانستان ښودل کیږي. خو که چېرته زه وغواړم چې ما سره د ډیرو ښودل شي، دوه درې ویلیوز په یو وخت کې ښودل شي، نو موږ بیا د سایز څخه استفاده کوو. نو زه سایز ورته لیکم، سایز نه ورته ایکول ورکوو، ډبل کوټس لیکو، ډبل کوټس کې به ورته اندازه ښیو چې څو دانې ویلیوز په یو وخت کې وښودل شي. زه ورته دوه لیکم، سیف کوم، راځم خپل براوزر ته چې کله زه دا ریلوډ کړم نو تاسو ګورئ چې اوس په یو وخت کې موږ ته دوه ویلیوز ښیي او نور موږ سره دلته یو سکرول بار جوړ شوی دی. که تاسو غواړئ چې په یو وخت کې درې څلور وښیي نو تاسو کولی شئ دلته ورته اندازه ورکړئ، سیف یې کړئ، راشئ دلته ریلوډ کلیک کړئ نو تاسو سره به هغه ټوله ډیټا څومره چې تاسو ورته هلته انتخاب کړی هغه به تاسو دلته وښودل شي. نو دا مونږ سره د سلیکټ ټیګ هغه اټریبیوټس. اوس راځو اپشن ته، چې اپشن کې مونږ سره څه اټریبیوټس دي. د ټولو نه وړاندې مونږ سره سلیکټ چې مونږ کولی شو د هغه په واسطه یو ویډیو سلیکټ کړو. اوس چې کله زه براوزر ته راشم نو تاسو ګورئ مونږ سره افغانستان انتخاب دی. خو زه وایم چې نه، بای ډیفالټ چې هر څوک راځي زما سایډ ته هغه ته د انډیا شو شي او یا هم ایران شو شي یا یو اس ای شو شي، هر یو چې تاسو غواړئ. مثال ورته چې انډیا د شو شي نو دلته راځم فاصله ورکوم او دلته ورته لیکم سلیکټډ، سیف کوم. راځم چې کله پاڼه ریفرش کوم تاسو ګورئ چې اوس موږ سره انډیا ښودل کیږي، ځکه هلته ما ورته وویل چې هر څوک زما پاڼې ته راځي نو لومړی دې ورته انډیا وښودل شي. که چېرته زه راشم دلته دا سلیکټډ دیز نه کټ کړم او راشم دلته یو اس ای ته یې واچوم نو اوس چې کله زه دا سیف کړم او راشم پاڼه ریلوډ کړم تاسو ګورئ چې موږ سره دلته یو اس ای ښودل کیږي. له هغې نه علاوه موږ سره بل ډسیبل و. زه غواړم مثال دغه لیست ما جوړ کړی، په دې لیست کې غواړم چې انډیا د ډسیبل وي، یعنې دا د انتخاب نشي. نو زه همدې اپشن کې راځم او ورته لیکم چې ډسیبلډ. دا سیف کوم، کله چې راشم پاڼه ریلوډ کړم اوس چې دې لیست ته راشم تاسو ګورئ چې زه انډیا نشم انتخابولی. د دې رنګ هم چې وګورئ د نور سره فرق لري، دا نور ما سره انتخابېږي خو انډیا ما سره نه انتخابېږي. نو دا موږ سره ډسیبل دی. ویلیو لکه څنګه چې ما تاسو ته په تشریح کې وویل چې کله هم موږ ډیټا سرور ته لیږو نو دغه نومونه چې دلته موږ کوم اپشنونه لیکلي دا سرور ته نه ځي، بلکې موږ دلته هر اپشن کې دننه یو پراپرټي استعمالو یا یو اټریبیوټ استعمالو د ویلیو په نوم باندې، او د ویلیو کې چې هر څه لیکل شوي هغه به سرور ته ځي. مثال زه دلته ان ډي لیکم نو موږ بیا چې کله ډیټا سرور ته لیږو چې ډیټابیس کې سټور شي نو موږ سره به انډیا نه ځي بلکې موږ سره به آی ان ډي ځي. همدا ډول که زه راشم دا ویلیو دیز نه کاپي کړم او دلته ایران ته پیسټ کړم او دلته ورته ولیکم چې ایران نو موږ سره به دا یو هلته سرور ته ځي او هلته به سټور کړي. که راشم د یو اس ای ته او دلته ورته سټور کوم دلته ورته ولیکم چې امریکا نو موږ سره به دغه ویلیو ډیټابیس کې سټور کیږي یا سرور ته به ځي، بلکې دا نه ځي ځکه دا صرف یوزر ته د ښودلو لپاره دی. او همدا ډول که زه راشم افغانستان ته ویلیو واچوم او دلته ورته ولیکم چې اف جي نو موږ سره به دغه اف جي سرور سایټ ته ځي او دلته به موږ سره افغانستان نه ځي. نو موږ ویلیو دې لپاره استعمالوو.
نو دا مونږ سره د سلیکټ ټیګ اړوند هغه معلومات تر بیا چې زه راځم تاسو په خدای سپارم. کوم چینل مو نوی سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن کې کوي کوشش کوي ویډیوګانې آنلاین ګورئ، لایک کمنټ شیر خامخا وکړئ. تر بیا چې راځم د خدای په امان.